بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم تاسو با داسې قسمه فکرې په خپل ډیلی لایف کې ویلی وی یا بمو اوریدلی وی لکه ته د سو کالو یې هغه د سو کالو دی او دستا رور د سو کالو دی داسې قسمه سینټینس څنګه انګلیشي ژبې له کنورټ کیږي سټرکچر یې سده په دې باندې د پوهېدلو دپاره دا ویډیو تر آخره پورې وګورئ او زما د یوټیوب چینل جوهر امام سر در سره هم سبسکرایب کړئ ټای مناخلم راځئ چې خپل کلاس سٹارټ کړو دا دغسې قسمه فکرو شروع یعنی سٹارټ د هاو اولډ نه کیږي بیا پسې هیلپنګ ورب یعنی ایز ایم آر چې ټو بی ورب ورته هم ویلی شي بیا پسې سبجیکټ او بیا پسې کوشچن مارک یعنی سوال یا نشان دا فارمولا دا سټرکچر د دغسې قسمه فکرو دپاره استعمالیږي په دې باندې د ښه پوهېدلو دپاره راځئ چې دا مثالونه وګورو هاو اولډ آر یو تا د سو کالو یې د دې اگزامپل شروع د هاو اولډ نه شوې ده بیا پسې هیلپنګ ورب آر او بیا سبجیکټ یو او بیا سوال یا نشان نیکسټ اگزامپل هاو اولډ از هی هغه د سو کالو دی د اگزامپل لکه وکتل شي دا هم د هاو اولډ نه سٹارټ شوی دی بیا پسې هیلپنګ ورب از بیا پسې سبجیکټ هی او بیا پسې سوال یا نشان نو دا د فکرې چې کوم ترتیب دی بالکل د سټرکچر په عین مطابق دی نیکسټ اگزامپل هاو اولډ از یور برادر ستا ورور د سو کالو دی نو دا هم د سټرکچر په عین مطابق باندې ده د دغسې قسمه تپوسونو ځواب په ټو سټرکچر یعنی په دوو طریقو سره ورکولی شي وړمبی سبجیکټ بیا پسې ټو بی ور بیا پسې نمبر بیا پسې ایئرز او بیا پسې اولډ او دویم سټرکچر سبجیکټ ټو بی ورب او بیا پسې نمبر په دې سټرکچر باندې د پوهېدلو دپاره اوس راځئ چې دا اگزامپلس وګورو هاو اولډ آر یو ته د سو کالو یې دا اوس تپوس دی د دې ځواب په دې طریقه آی ایم 20 ایئرز اولډ زه د شلو کالو یم آی دا زموږ سره سبجیکټ ایم دا زموږ سره ټری بی یعنی هیلپنګ ورب 20 دا زموږ سره نمبر او ایئرز په ایئرز او اولډ په اولډ او دا داسې هم ځواب کیږي چې آی ایم 20 بس ډایرکټ آی سبجیکټ ایم دا زموږ سره هیلپنګ ورب او 20 نمبر نیکسټ هاو اولډ از هی د دې ځواب هم په دوو طریقو سره کیږي نمبر فرسٹ هی از 15 ایئرز اولډ هغه د 1500 کالو دی یعنی 15 کلن دی دا هی زموږ سره سبجیکټ از دا زموږ سره هیلپنګ ورب 15 دا زموږ سره نمبر او ایئرز په ایئرز او اولډ په اولډ او دا په دې طریقه باندې هم ځواب کیږي هی از 15 هغه د 1500 دی نیکسټ اگزامپل هاو اولډ از یور برادر دستا رور د سو کالو دی د دې ځواب په دوو طریقو باندې کیدی شي نمبر فرسٹ هی از 10 ایئرز اولډ هغه د لسو کالو دی یا موږ داسې هم ویلی شو چې مای برادر از 10 ایئرز اولډ زما ورور د لسو کالو دی یا هی از 10 هغه د لسو دی یا مای برادر از 10 نو دا و مایډیا اوس د دغسې قسمه فکرو دپاره سټرکچر زه امید لرم چې دا کلاس به ستاسو خوښ شي مننه تھینک یو